په هر یو ځای بادشاه دا وخا اے په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا و پرد کې بوتل نشته دې یخا په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا یم د خیبر په دنګو غرونو هر ځای لګیا په هوازونو در لرازم په پروازونو وای یم د خیبر په دنګو غرونو یم د خیبر په دنګو غرونو هر ځای لګیا په هوازونو در لرازم په پروازونو حکومت هر ځای زما سخه په مراغل پرد پخه حکومت هر ځای زما سخه په مراغل پرد پخه په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخه وای په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخه وای پرچ کې بوتل نشته دې یخا په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا په منزلونو شوم ستړې او شوران جوړ د قبر ماړې اے وخو لګ جوړو م پاړې وای په منزلونو شوم ستړې شوران جوړ د خبر ماړې اے وخو لګ جوړو م پاړې را سره ناس بوي جان بخا په مراغل پرد پخا وای را سره ناس بوي جان بخا په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا اے په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا وای پرچ کې بوتل نشته دې یخا په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا اے د تورو غرونو مسافر یم اے ز د خپل کور کلی بهر یم ز کله موړ کله نهر یم یا د تورو غرونو مسافر یم ز د خپل کور کلی بهر یم ز کله موړ کله نهر یم برخه مې کړې د ملخا په مراغل پرد پخا برخه مې کړې او د ملخا په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا پرچ کې بوتل نشته دې یخا په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا چاته پر یاد کول ناشم پل پرد یاد کول ناشم اتلا په برباد کول ناشم چاته پر یاد کول ناشم پل پرد یاد کول ناشم اتلا په برباد کول ناشم دخلې میخیږي ارزه اها په مراغل پرد پخا ودخلې میخیږي ارزه اها په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا پرچ کې بوتل نشته دې یخا په مراغل پرد پخا په دنیا ګرځم هر خوا زه په هر یو ځای بادشاه دا وخا